د افغانستان د ځوانانو د پیاوړي کولو او پرمختګ ټولنوي اروپا ته د افغان ځوانانو د تیښتې د مخنیوي په هدف په کار د چې افغان حکومت ځوانانو ته د کار او امن فضا زمینه برابر کړي. د دغې ټولنې مرستیال بریالي زیا د شنبې په ورځ دغه څېړنې په اړه چې بهر ته د ځوانانو د تیښتې د لاملونو په اړه د دغه ټولنې او د مشارکت او عدالت مؤسسې لخوا شوې ازادۍ راډیو ته وویل، بهر ته د ځوانانو د تیښتې یو لامل دا دی چې ځوانان په خپل هیواد کې سیاسي راتلونکي ته ناهیلي دي. اول شی است کې یک نومیدګي برا نومیدګي سیاسي پر آینده افغانستان است کې ځوانان او مردم افغانستان از آینده سیاسي افغانستان ناامید هستند. موضوع دومی است کې امنیت است. امنیت سرتاسری مردم اعتماد نمیتونند که امنیتشان و آیندهشان چه رقم میشه. هیچ کس اعتماد نمیتونه که فردای ما چه رقم است. به مو خاطر است که یک تعداد از وطنای ما جوانا، بخصوص جوانا، فرار از وطن میکنن. د څیړونکو ډلې د مسؤلینو په وینا دغه څیړنه په کابل کې او ځوانانو سره د مخامخ خبرو پر مټ برابره شوې ده. د یادې څیړنې موندنې ښیي چې اوس مهال په افغانستان کې د ځوانانو ترمنځ د هلکانو پرتله اروپایي هیوادونو ته د نجونو د تیښتې موارد ډیر دي. د یادې سرچینې په وینا یوازې سږ کال له 1 لک څخه زیات افغان ځوانان بهرنیو په ځانګړي ډول اروپایي هیوادونو ته تښتېدلي دي. د یادونې ده چې د ځوانانو د پیاوړي کولو او پرمختګ ټولنې او د مشارکت او عدالت مؤسسې لخوا تر دې دمخه هم له افغانستان څخه د ځوانانو د ناقانونه مهاجرتونو د مخنیوي په هدف بیلابیل تبلیغاتي کمپاینونه جوړ شوي وه. ومو غوښتل د څیړنې د دې برخې په اړه چې ځوانان په خپل هیواد کې ولې سیاسي راتلونکي ته ناهیلي دي د افغان حکومت نظر هم واخلو، خو په اخیستو یې بریالي نه شو. په ورته وخت کې په دې مناسبت د جوړې شوې غونډې یو شمېر ځوان ګډونوال وایي چې دولت باید له هیواد څخه د ځوانانو د تیښتې موضوع ته چې د هیواد سرمایه ګڼل کیږي جدي پاملرنه وکړي او شته ستونزې ورهوارې کړي. د دغو ځوانانو له ډلې نه دوه تنو محمد نوري او شبانی نبیزاده ازادۍ راډیو ته وویل، اگر دولت ما از این تحقیقهایی که جامعه مدنی اینا را انجام میده، از این تحقیقها اینا را در پالیسی های خود در آینده شریک نسازه و جلوی بدبختی ها را نگیره، بر علاوه جوانان تمام اکثریت مردم خواهد امید به زندگیشم خیلی خواهد پایین آمد. بکن امی باعث میشه این ناامنی و وضعیت اقتصادی باعث میشه که جوانان ما از افغانستان فرار کنن و یگانه سهولت زندگی خود را در کشورهای خارج میدارن. حالا نه که دولت ما توجه نداره، چون اگر این کار شود جوانان ما برن در کل سرمایه افغانستان خارج از کشور میره. د یادونه ده چې د افغانستان د کډوالو او راستنیدونکو چارو او د شهیدانو معلولینو کار او ټولنیزو چارو وزارت مسؤلین وایي دوی هڅه کړې چې تر ډیره د ځوانانو ستونزې راکمې او د خپلو پروګرامونو له لارې د دوی د ناقانونه مهاجرتونو مخه ونیسي، خو ویل کېږي له افغانستان څخه د ځوانانو تیښته لا هم دوام لري او په رسنیو کې د مهاجرت پر مهال د ستونزو راپورونه خورا دردونکي او د اندېښنې وړ دي.